بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره محترمو، کله چې موږ ماشوم وو په دې باندې پوهېږو که نه چې د موصول صله چې کوم دی نو دا به د فعل لپاره فاعل جوړېږي. نو ورته به وایو ګوره چې څنګه به چې دا مضاف الیه کله چې کوم دی نو مفعول به جوړېږي، کله چې کوم دی نو خبر جوړېږي، او کله چې کوم دی نو د فعل لپاره فاعل جوړېږي، او کله چې کوم دی نو د جر لپاره مجرور جوړېږي. نو بینهی دغه شان چې کوم دی نو دا موصول صله کله د فعل لپاره فاعل جوړېږي، لکه دا مو چې جوړ کړو، او دا د فعل لپاره چې کوم دی نو مفعول به هم جوړېږي. نو د هغې ترکیب به ورسره داسې وکړو. یعنې اوس په ماشوم په دې باندې پوهېږو چې دا موصول صله به چې صرف فاعل نه جوړېږي، بلکې د فعل لپاره څه جوړېږي؟ دا مفعول به هم جوړېږي. نو د دې ترکیبونه به ورسره اوس موږ وګورو. څه به ورته وایو چې رایتو، دا رایتو فعل به فاعل شلو، او دا اللذین دا چې کوم دی نو اسم موصول شو. ضرباکه، ضربه فعل، الف ضمیر فاعل، او کاف ضمیر منصوب متصل، دا مفعول به شو. فعل سره خپل فاعل مفعول به جمله فعلیه خبریه د دې موصول لپاره صله شوه. دا موصول صله چې کوم دی نو د دې رایتو لپاره چې کوم دی نو څه شو؟ دا مفعول به شو. همدغه شان چې کوم دی نو ورسره به دا بل ترکیب چې کوم دی نو وکړو. قراتو فعل فاعل شو، ما چې کوم دی نو موصوله شوه، او کتبته فعل فاعل شو. نو ګورئ دا فعل فاعل چې کوم دی نو د موصول لپاره څه شو؟ دا صله شوه، او موصول سره کوم دی د دې فعل لپاره څه شو؟ دا مفعول به شو. په دې طریقې سره به ماشوم چې کوم دی نو موږ څه کوو، هغه به په دې باندې پوهېږو. په یو ځای ورته ټول نه وایو چې کنه موصول سره فاعل هم جوړېږي، مفعول به هم جوړېږي، دا به چې کوم دی نو خبر هم جوړېږي، دا به د جر لپاره مجرور هم جوړېږي. کله چې هغې کې روز زمین په دې کې ورسره اجرا وکړه چې ماشوم په دې باندې پوه شي، او دا موصول صله مفعول به هم جوړېږي. نو بیا ورته وایو بچي چې دا موصول صله دا چې کوم دی نو د مبتدا نه پس راغلو نو دا به خبر هم جوړېږي. لکه څنګه ګورئ، هو مبتدا الذي اسم موصول خلق فعل هو ضمیر فاعل، او ضمیر منصوب متصل مفعول به. فعل سره خپل فاعل مفعول به نه موصول لپاره صله. دا موصول صله کوم دی نو د دې هو لپاره څه شلو؟ دا چې کوم دی نو مبتدا شلو. نو د دې هو مبتدا لپاره خبر شلو. نو ګورئ مبتدا سره خپل خبر جمله اسمیه خبریه. نو په دې کې به دې باندې پوهېږو چې بچي دا موصول صله دا به کله کله د مبتدا لپاره چې کوم دی نو خبر هم جوړېږي، او ورته به دا وایي چې بچي صرف خبر به نه جوړېږي، یعنې دا به کله کله چې کوم دی د جار نه پس راغی نو مجرور هم جوړېږي. لکه ګورئ مررتو فعل فاعل شلو، با جاره شله، او الذین چې کوم دی نو څه شلو؟ اسم موصول شو. ضربوکه فعل فاعل کاف ضمیر مفعول به، فعل سره خپل فاعل او مفعول به دا د موصول لپاره صله شلو. دا موصول صله چې کوم دی د با جار لپاره مجرور شو، دا جار مجرور کوم دی نو دا مررتو فعل لپاره دا متعلق شو. ګوره فعل سره خپل فاعل متعلق جمله فعلیه خبریه شوه. نو په دې طریقې سره ماشوم چې کوم دی موږ راټول اجرا سو دا ورسره برابر کو په دمه دا باندې بوج نشي، او په دې کې به کوم دی نو د درې څلور ورځې سو کو هغه به پکې واړو اجرا ورسره وکړو چې دا د بزین کې څه شي خو مضبوط شو، مستحکم شي.